ملکن کې پوځي چارواکو ته پټخیل او امانداري په 200 مستحقو خلکو کې جامع بوټان اسباب او دروجی راشن پیکیجونه ویشلې. ډیرا اسماعیل خان کې د سکیورټي فورسز لخوا د نفسیاتو په موضوع باندې جوړ شوی ورکشاپ کې د مختلفو سکولونو طالب علمانو او استادانو ته د ذهني استعدادونو د ښه کولو په اصولو باندې رهنمایي ورکړل شوې. په میرالي تحصیل کې مقامي پوځي چارواکو عابد خیل او علي خیل مشرانو په یوه جرګه کې په سیمه کې د امن او امان برقرار ساتلو لپاره د مشرانو په ذمواریو باندې خبرې کړې دي. د خیبر ضلع د بازید خیل په مختلف پرایمري سکولونو کې د استادانو کمی پوره کولو لپاره په میرټ باندې څلور استادان برتی کړل شوي دي. د ادینزو تحصیل په تیمرګره سیمه کې امنیتي ځواکونو لخوا د پسرلي د بوټو د نال کمپین پرانیسته کړې ده او د زرو نه زیات ونې بوټي ویشلې دي. په وانا کې د امنیتي ځواکونو لخوا جوړ شوي د استادانو په ورکشاپ کې 150 استادان د تعلیم د مؤثر رسولو او د تدریسي طریقو ښه کولو په اړه روزل شوي دي. تحصیل د سلی ګردای سیمه کې ډاکټرانو او پیرامیډیکل سټاف د موبایل هیلت یونټ په ذریعه 150 مریضانو ته د علاج سهولتونه ورکړي دي.